سلامونه ګرانو لیدونکو، هیله د روغ او جوړ به یاستئ. نن ورځ د اپلیکیشن جوړولو وروستنۍ برخه باندې پیل کوو. نو ستاسو څخه غوښتنه کوو که زموږ د چینل څخه په لومړي ځل لیدنه کوئ، زموږ چینل هم سبسکرایب، ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ له نورو ملګرو سره هم، تر څو هغوی هم ترې مستفید شي. راځو په ویډیو باندې پیل کوو. لومړنی به تاسو تر دې ځایه پورې موږ لیکبڼو پورې پرون په لیست باندې مو خبرې کړې وې. نو راځو دلته په منیو باندې کلیک کوو. لومړنی منیو ته راځو، منیو باندې کلیک کوو. دلته اختیارونو فعالیت کړئ، دلته دا ځای باندې کلیک کوو. دلته به لومړنی د انلاین تجارت زده کړه، دلته راځو انلاین تجارت زده کړه، دلته کلیک کوو. دلته لومړی پاڼې ته لاړ شئ، دا ځای ورته انتخابوو. دلته شپږمه صفحه ورته انتخابوو. نو دلته پاس د انلاین تجارت زده کړه، دا ځای باندې کلیک کوو. دلته فریلانس زده کړه ورته انتخابوو. دلته لیست به ورته انتخاب کړئ، لیست ته لاړ شئ، دې ځای کې به لومړنی لیست ورته انتخاب کړئ او دلته دا ځای باندې کلیک کوو. دلته د یوټیوب زده کړه ورته انتخابوو. دلته لیست ورته انتخابوو، لیست دلته لیست باندې کلیک کوو. دوهم لیست ورته انتخابوو. دریمه د بایننس زده کړه باندې کلیک کوو. دلته دا ځای باندې کلیک کوو. دلته لیست ته لاړ شئ، دا ځای ورته انتخابوو. دلته لیست ورته انتخابوو، دریم لیست ورته انتخابوو. نو دلته به بېرته راشئ، د بایننس زده کړه باندې به کلیک وکړئ او دلته به زموږ په اړه دا ځای باندې کلیک وکړئ او دلته به پاڼه ورته انتخاب کړئ، دلته به کلیک وکړئ. پنځمه پاڼه ورته انتخابوو، دلته به کلیک وکړئ. اپلیکیشن شریکولو باندې به کلیک وکړئ او دلته به کلیک وکړئ. دلته به لاندې راشئ، تاسو ته دلته ښکاري اپلیکیشن واستوئ یا د اپلیکیشن استول یا د اپلیکیشن شریکول، ټوله همدا یوه خبره ده. راځو د اپلیکیشن واستوئ، د ځای باندې کلیک کوو. نو دلته راځو وروستی د اپلیکیشن څخه وتل یا خارجېدل ورته انتخابوو او دلته د ځای باندې کلیک کوو او دلته به لاندې راشئ، اپلیکیشن څخه وتل دا ورته انتخابوو. نو دا د سره لومړنی خوندي کړئ، د ځای باندې به کلیک وکړئ او دلته به لومړنی لیست ته راشئ، په لیست باندې کلیک کوو. دلته به د لیست فعالیت باندې کلیک وکړئ، دلته به کلیک وکړئ. پاڼې ته لاړ شئ، د ځای باندې به کلیک وکړئ، دا ځای باندې به کلیک وکړئ. لومړنۍ پاڼه ورته انتخابوم. کولی شئ نور پاڼه هم ورته انتخاب کړئ. زه همدومره یوازې د فیوچر لرنینګ سپورټ د بایننس لپاره انتخابوم. سپورټ لرنینګ د وي ځکه صفحې کمې دي. نو دلته خوندي کړئ، د ځای باندې به کلیک وکړئ او دلته به په دوهم لیست باندې کلیک وکړئ. دلته د لیست فعالیت باندې کلیک وکړئ او دلته هم ورته پاڼه انتخابوو، دوهمه پاڼه ورته انتخابوو او دلته خوندي کړئ، د ځای باندې به کلیک وکړو او لومړنی لیست ته راځو، لومړنی لیست باندې کلیک کوو. دلته راځو د لیست فعالیت باندې کلیک کوو. دلته فایور زده کړه لومه صفحه ورته انتخابوو، څلورمه صفحه ورته انتخابوو، بس کې دریمه صفحه ورته انتخابوو. راځو د افورک لرنینګ لپاره څلورمه صفحه انتخابوو، څلورمه خوندي کړئ، د ځای باندې کلیک کوو او بېرته لومړنۍ فایلونو ته راځو. دلته کولی شئ تاسو یو تصویر به ورته انتخاب کړئ د خپله ګیلري څخه. نو موږ په لومړني سر کې یو تصویر دلته به راشئ، د آیکن فایلونه دا ځای باندې به کلیک وکړئ او دلته به دا ځای باندې کلیک وکړئ. دلته به په ګیلري باندې کلیک وکړئ او د ګیلري څخه به نو موږ دا ډول تصویر ورته انتخاب کړو. تاسو هم کولی شئ هر ډول تصویر دلته انتخاب کړئ. سایز یې لږ کوچنی کوو، راځو خوندي کړئ، د ځای باندې کلیک کوو. دلته یو نوم ورته ټاکو، دا ډول نوم ورته وټاکه. نو خوندي کړئ، د ځای باندې به کلیک وکړئ
نو ملګرو دلته تاسو ته ښکاري اعلانات، بیې، تنظیمات او اعلانات او بیې دا ځای به دنده به زما فکر کومه ګټه به نه لري. نو تاسو بیا هم کولی شئ خپله خوښه مو ده که ورته انتخابوئ که نه انتخابوئ. زه راځم تنظیماتو باندې کلیک کوو، دلته به تصویر ورته انتخاب کړئ، د خپل د تصویر باندې به کلیک وکړئ، تصویر به ورته انتخاب کړئ. ګورئ موږ دا تصویر ورته انتخاب کړی او د تصویر به ورته انتخاب کړئ، خوندي کړئ، د ځای باندې به کلیک وکړئ او دلته اصلي تنظیماتو باندې به کلیک وکړئ. دلته به د اپلیکیشن نوم ورته ولیکئ، پښتو هم کولی شئ او په انګلیسي هم کولی شئ. زه ورته یو نوم انتخابوم. انټرنیټ نړۍ. تاسو هم کولی شئ هر ډول نوم ورته انتخاب کړئ. دلته به لاندې راشئ، فرض کړئ زموږ د چینل نوم ورته انتخابوم. تاسو هم کولی شئ هر ډول نوم ورته انتخاب کړئ. ډیلی، فاشټو، نیوز، ټیچ. تاسو هم کولی شئ هر ډول نوم ورته انتخاب کړئ دلته. نو راځو خوندي کړئ، د ځای باندې به کلیک وکړئ. اپلیکیشن جوړول دلته به کلیک وکړئ او دلته به تاسو ته دلته دا آپشن به فعال کړئ تر څو اپلیکیشن انسټال شي. د اپلیکیشن ایپیکا فایل جوړ کړئ، انتخاب دا ځای باندې به کلیک وکړئ. نو دلته به یو انتخاب کړئ تر څو اپلیکیشن انسټال شي. راځو انسټال باندې کلیک کوو. نو اوپن باندې به کلیک وکړئ. نو ګورئ هغه لومړنۍ صفحه ده، د دوهمه منیو ده. نو کولی شئ دلته راځو د آنلاین تجارت زده کړه دا باندې کلیک کوو. نو ګورئ شپږمه صفحه دلته تاسو ته واپس ما درته وویل که غواړئ صفحه شیر کړئ نو شیر کېږي به او که نه غواړئ نو نه به شیر کېږي. نو دلته موږ د شیر اپشن ورته انتخاب کړی او دلته کولی شئ صفحه شیر شي. دا ځای باندې کلیک وکړئ. نو ګورئ صفحه به دلته شیر کېږي. نو زه دې څخه بیرته واپس کېږو، فریلانس زده کړه باندې کلیک کوو. دلته ګورئ فایور زده کړه باندې کلیک کوو. نو دلته موږ صفحه کې لیکنه نه دي ترسره کړې، دلته آنلاین ارنینګ باندې کلیک کوو. دلته موږ صفحې ملګرو ورته انتخاب نه کړې، نو موږ یوازې د افورک او پاور لپاره صفحې انتخاب کړئ. تاسو کولی شئ د نورو لپاره هم صفحې انتخاب کړئ. راځو زموږ په اړه دلته مو هم یوه صفحه ورته انتخاب کړه، پنځمه صفحه د باینانس زده کړه. دلته مو هم ورته د فیوچر لپاره یوه صفحه انتخاب کړه او د سپاټ لپاره مو کومه صفحه انتخاب نه کړه. نو د اپلیکیشن شریکولو باندې کلیک کوو. نو ګورئ اپلیکیشن به شریکېږي. راځو دې څخه بیرته واپس کېږو. نو د اپلیکیشن څخه وتل دا ځای باندې کلیک کوو. راځو د انټرنیټ نړۍ باندې کلیک کوو بیرته. نو دلته ملګرو لومړنی سر کې راځو د فریلانس زده کړه دا ځای باندې کلیک کوو. دلته پاور زده کړه ګورئ موږ دلته صفحې جوړه کړې خو کومه لیکنه نه ده ترسره شوې. نو د دې لیکنې لپاره به تاسو لومړنی بیرته خپل اپلیکیشن ته راشئ. راځو اپلیکیشن ته راځو او دلته به پاڼې باندې کلیک وکړئ او دلته د مخ منځپانګې دا ځای باندې به کلیک وکړئ او دلته به لومړنۍ صفحه کومه صفحه کې تاسو غواړئ لیکنه ترسره کړئ هغه صفحه به انتخاب کړئ. ګورئ کلیک به ورباندې وکړئ. دلته کولی شئ خپله صفحه انتخاب کړئ. راځو یو متن ورته لیکم. راځو د پښتو متن ورته لیکو. تاسو کولی شئ هر ډول متن ورته ولیکئ. نو
دا ډول متن مې ورته ولیکه. نو تاسو کولی شئ هر ډول دا متن انتخابوو تر پایه پورې. نو بې باندې به کلیک وکړئ، سایز به هم لوی کړئ. دلته کولی شئ نورې هم سایز لوی کړئ تر 4 پورې. دلته به تر 3 پورې سایز ښایسته ښکاري. نو تاسو هم کولی شئ دلته به لیکنه سنټر ته برابره کړئ. دلته هم کولی شئ کلیک وکړئ او دلته تصویر هم ورته راخیستلی شئ. نو تاسو دلته لیکنې ته هم تغییر ورکولی شئ، رنګ ورته انتخابولی شئ. دلته به پاس صفحه باندې کلیک وکړئ. دلته صفحه رنګ کوو. نو ګورئ صفحه به دا ډول سره ښکاره کېږي. تاسو کولی شئ هر ډول رنګ هم ورته انتخاب کړئ. نو ګورئ تاسو ملګرو راځو اپلیکیشن بیرته رن کوو. خوندي کړئ، د ځای باندې کلیک کوو. دلته خوندي کړئ، کلیک کوو. دلته اپلیکیشن جوړولو صفحې ته راځو. دلته اپلیکیشن فایل جوړ د ځای باندې کلیک کوو، انتخاب باندې کلیک کوو. دلته اپلیکیشن رن کوو، د ځای باندې کلیک کوو، انسټال باندې کلیک کوو. اوپن نو اپلیکیشن را خلاصوو. دا لومړنۍ صفحه د ملګرو د باینانس زده کړه باندې کلیک کوو. دلته فیچر لرنینګ ورته انتخابوو. نو تاسو دلته لیدلی شئ هغه لیکنه چې موږ ورته انتخاب کړې وه او موږ لیکنه ترسره کړه په اپلیکیشن کې. نو تاسو هم کولی شئ دلته دا ډول لیکنه ترسره کړئ. نو دا برنامه تر همدې ځایه او بیا وروسته به په مسلکي یا سټانډرډ اپلیکیشن جوړولو باندې برنامه پیلوو. نو ستاسو نظر هم اړین دی. غواړئ په سټانډرډ اپلیکیشن جوړولو باندې برنامه درته جوړه کړو که نه؟ نو نظر مو هر سره شریک کړئ په کمنټونو کې. همدا برنامه تر همدې ځایه وه. تر بیا مو په خدای سپارم.